الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين گرانو کتونکو پروگرام کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو ټولو ته زړه د کومینا مبارک بادی وایم او د زړه د کومینا د خوشحالی اظهار تاسو سره شریکوم په دې بنیاد باندې چې رب العزال خالق کائنات رب المشرقین و رب المغربین مونږ باندې دو سپاره ترجمه او تفسیر سره ختمی فرمایلی او رب العالمین د درې سپاره آغاز د پاره هم په دې پروگرام کې توفیق راکوم. دوستانو زړه د کومی نټولو ته شکریا وایم چې تاسو مونږ سره ساتھ راکو، تاسو دا پروگرام ګورئ، تاسو زمونږ پروگرام د کمنټس نه پته لګي، ستاسو د یوټیوب د ویوز نه پته لګي. دا شان دی زه چې چرته لاړ شم کینم پاسم هلته د ستاسو د مینې محبت او د اظهار نه دا پته لګي چې تاسو ډېر په پابندۍ باندې د رب العالمین کلام پاک قرآن کریم ترجمه او تفسیر اورئ. د الله په فضل سره او د رب العالمین په توفیق سره مونږه دوه سپارې ختمې کړې په تېره جمعه باندې. په دې جمعه باندې به مونږه د قرآن کریم فرقان حمید د درېمې سپارې آغاز کوو. د آغاز نه وړاندې په مبارکو شپو ورځو کې په دربار پر انوار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په در اقدس کې درود شریف گلدستے وړاندې کول غواړو. راځي درود شریف وایو. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علی. اللهم صل علی نبینا و کریمنا و حبیبنا و محبوبنا و مأوانا و ملجانا محمد و بارک وسلم وسلم علی. د دریمې سپارې اولنې آیات او د سورۃ بقره آیت نمبر 253 نمبر آیات مبارک تفسیر او ترجمه به بیانو. لکه څنګه زمونږ د ترجمې او د تفسیر طریقې کار دی چې اول مونږ تفسیر بیان کو او د هغې نه بعد آیات ترجمې طرف ته راځو. په ترجمې په دوران کې سداسې یو لفظ وضاحت وي چې هغه ضروری وي د ترجمې د پوهې دپاره، په هغې باندې بیا لږ شان دې وضاحت کوو. د دې آیات اول تفسیر عرض کول غواړم او هغې نه بعد به راځو د آیات ترجمې او بعضې تفاسیرو او تشریحاتو طرف ته. دوستانو آغاز کې به زه دا ووایم چې رب العالمین خالق کائنات د تمام انسانیت لپاره او د تمام انسانانو لپاره چې دوی ته هدایت میلاو شي الله پاک پیغمبران را لېږلي او د پیغمبرانو سره رب العالمین څه صحیفې را لېږلي دي او رب العالمین څه غټ غټ او لوی لوی معتبر کتابونه را لېږلي چې څلور لوی کتابونه ورته ویلی شي. خو چې کله پیغمبرانو سلسله د آدم علیه السلام مبارک باندې شروع شوه او حضرت سیدنا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې د نبوت دا سلسله ختم شوه، نو واضحه خبره ده، لازمه خبره ده چې په دې لویه دورانیه کې به ډېر پیغمبران راغلي وي چې هغې باره کې علماء کرامو چې کم قوي قول دی، کم مضبوط او راجح قول دی چې 1,24,000 کم او بیش پیغمبران راغلي، 1,40,000 پیغمبران کم و زیات الله پاک د انسانانو هدایت لپاره را لېږلي دي. نو د پیغمبرانو تعداد څو شو دوستانو؟ 1,40,000، 1,24,000 کم و بیش. دا د پیغمبرانو د انبیاء کرامو تعداد دی. بیا په دغه 1,24,000 کې څه یو خاص کیټیګری ده، یو خاص حصہ برخه ده چې په دغه په نبیانو کې او انبیاء کرامو کې هغې ډلې ته رسولان ویلی شي. څه ورته ویلی شي؟ رسولان. رسولان پیغمبرانو کې رسولان 313 دي. 313 رسولان دي، لکه څنګه جنگ بدر کې 313 صحابه کرامو، دارنګه پیغمبران 1,24,000 کم و بیش، او په 1,24,000 په دغه لوی گروه کې چې دین لږ خاص کسان دي په دغه 1,24,000 کې، نو هغې ته رسولان وایي. او دا رسولان څو دي؟ 313. په دغې رسولانو 313 کې بیا څه خاص افراد دي، څه خاص نور هم خاص پیغمبران دي، هغې ته مرسلین وایي، هغې ته مرسلین وایي. او دا مرسلین څوک څوک دي؟ حضرت سیدنا نوح علیه السلام،
حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام او حضرت سیدنا جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام. نو پا 313 کے بیا چی کم مرسلین دی دا پینزہ مرسلین دی. سو مرسلین دی پینزہ. بیا پا دغی مرسلینو کے یو عظیم ہستی دا چی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل بان ارشاد فرمائی انا سید الخمسہ، پینزہ خو طولن الورد او لوڑ مرتبے پیغمبران دی، او پا دغی پینزو کے نبی پاک فرمائی زد پینزو سرداریم، پا دا پینزو کے بیازہ سرداریم. نو کوئی دوستانو دا دینا معلوم دا شوا چی مسلمانانو کے لوڑ مرتبے والا خلق سوک وی، لوڑ مرتبے والا خلق پیغمبران وی پا مسلمانانو کے، او بیا پا پیغمبرانو کے انبی کرامو کے لوڑ مرتبے والا رسولان دی چی 313 دی، رسولانو کے بیا خاص مرتبے والا پینزک کسان دی چاہا مرسلین دی، او با مرسلینو کم دا لوڑ مرتبے والا ایو ہستی دا چی کمی ہستی دا وجنا دا تمام دنیا رب العالمین عبادا کردی دا چاہی آغی ہستی تا زمونگ استاسو نبی، زمونگ استاسو محبوب، او زمونگ استاسو خکول محبوب کریم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورتا ویلی چی دا دغی تفصیل ضرورت والے پیخ شما تاسو پا جناب کے وڑان دیکو وجہ دادا چی قرآن کریم دا درمی سپارے آغاز دا امدی الفاظ نا فرمائے لے دے، او آغاز کے رب العالمین سے فرمائی تلکر رسولو فضلنا بعدهم على بعد، اللہ فرمائی دا چی کم رسولان تیرشوی رسولان دی اللہ فرمائی مونگ دوی لا بازو لا پا بازو باندے مرتبہ ور کردے دا، نو دا بازو لگا مرتبہ دا بازو دیرہ مرتبہ بیا بازو پا نورم دیرہ مرتبہ، نو بیا پیغمبران دی، پیغمبرانو کے رسولان دی، رسولانو کی مرسلین دی، او مرسلینو کی امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تے. نو رب العالمین فرمائی چی ما رسولانو کی دیو بلو لا پیو بل باندے مرتبہ ور کردے دا. دوستانو دا زمونگا عقیدہ او نظریہ بوی دا خبر در سریات ساتے، یو پیغمبری دا دوستانو، پیغمبری نبوت، مونگو دا پختو کی پیغمبری وایو، عربی کے اردو کی ورطا نبوت ویلشی، نبوت کے ٹول پیغمبران برابر دی، نبوت کے یعنی دا اللہ پاک طرف نے چکما پیغمبری پیغمبرانو تور کرشوی دا تا آدم علیہ السلام نا نبی پاک پورے ٹول پیغمبران پا پیغمبرے کے برابر دی، ٹول پیغمبران پیغمبرے کے برابر دی، خو لیکن مرتبی دا یو بل نوچہ تشتا دے، مرتبی دا یو بل نوچہ تشتا خو پیغمبری دا ٹولو یو شاندے دا، زکر چی دا یو دا سی عطوا دا دا پیغمبری و نبوت چی دا دا رب العالمین طرف نا علی سویہ پا برابرے باندے ہر یو نبی تا ورکڑے شوی دا. نو پیغمبرانو متعلق بمونگا دوستانو دا عقیدہ و دا ایمان ساتو چی ٹول پیغمبران پا پیغمبرے کے برابر دی خو مرتبی و لا اللہ پاک دا یو بلنا زیادے ورکڑی دی. گورے آدم علیہ السلام تا دا مرتبہ ملاو دا چھے دا ٹولنا اول نبی دے، دا ٹولنا اول دا اللہ پاک بندہ دے جنتونو تا رسیدہ لے ہو. آدم علیہ السلام مبارک نا بعد حضرت نوح علیہ السلام تا یو بل مقام چاہی تا آدم ثانی ویلے شی، صفی اللہ ورطا ویلے شی آخی تا یو زان لا مرتبہ ملاو دا، حضرت ابراہیم علیہ السلام تا خلیل اللہ مرتبہ ملاو دا، موسیٰ علیہ السلام تا خلیل اللہ مرتبہ ملاو دا، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تا روح اللہ مرتبہ ملاو دا، زبان استاس و پاک نبی تا حبیب اللہ مرتبہ ملاو دا، موسیٰ علیہ السلام سرا اللہ پاک خبر کردی دی، عیسیٰ علیہ السلام مبارک اللہ پاک بغیر دا پلارے پیدا کردی، آدم علیہ السلام مبارک بغیر دا مور و دا پلارے پیدا کردی دی، نبی علیہ السلام مبارک تا اللہ پاک پل زان خود لے دی، شب مراج پشپ باندی بوت لے دی، حضرت ابراہیم علیہ السلام مبارک دا زمک و دا اسمانو نو نظارے ورطا خود لے دی، اسماعیل علیہ السلام مبارک چکلا زبح کے دو جنت اور تا گھڑ راغ لے دے، حضرت داود علیہ السلام مبارک لاللہ پاک بادشاہی مورکڑے وا او نبوت مورکڑے وا، سلیمان علیہ السلام جزوی دا غیل زان للوڑا مرتبہ ورکڑے وا چھ ہوایم دا تابع وا او پیریانو جناتم دا تابعو مارغانو زناورم دا تابعو، غرض ما دا دوستانو چھ دا پیغمبرانو چھ کم سلسلت تاسو او گورے او اللہ پاک دا او کی چھ زمون ٹول کتون کی دخپل و پیغمبرانو حالت زندگی باندے چھ کتابو نا واخلو دا غی سٹڈیو کو چھ زمونگا مشران پیغمبران کب کمی ہستے تیرے شوی دی کسیر مونگ لے یو سون امون از دا آنور حالاتو دا واقعاتو پتا مونگتا نلگی. دوستانو مقصد زمان او غرص زمان پا دا غی طولو خبرو باندے دا زور ورکولو دا دے چھ دا مونگ با عقیدہ ساتو
چې پیغمبران ال پیغمبري کې او نبوت کې برابر دي او مرتبه کې یو بل الله پاک لوی لوی مرتبه ور کړی دي چاله یو کې سم مرتبه چاله بل کې سم مرتبه د پیغمبرانو نه بعد چې کوم مرتبه ده د اصحاب کرامو مرتبه ده اصحاب کرامو بیا په اصحاب کرامو کې چې کوم اولنې مرتبه ده د ابو بکر صدیق سے مرتبه ده دویم نمبر د حضرت عمر فاروق سے درې نمبر حضرت عثمان غنی سے څلورم نمبر د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنهم اجمعین نو نمبر په نمبر باندې مرتبه بیا دغه څلور واړه اصحاب کرام د ټولو اصحاب کرامو نه افضل دي بیا د جنگ بدر والا افضل دي دا رنګ یو لوی تفصیل دی یو لوی وضاحت دی دا شان دی په انسانانو کې هم د فضیلت والا کسان شته فضیلت والا بیا په انسانانو کې څوک دی سوچ ډیر پرهیزګار دی سوچ ډیر ان اکرمکم عند الله اتقاکم الله فرمایي چې د ما په جناب کې هغه انسان ډیر ما ته قریب دی بزرګي والا عزت والا دی فضیلت والا چې څوک ډیر پرهیزګار دی نو غرض مدا دوستانو چې فضیلتونه په انسانانو کې مشته دا رنګ عام مثال د منځونو واخلو سحر منځان له فضیلت ته د ماغستن منځان له فضیلت ته منځونه ټول منځونه الله پاک طرف نه دی خو لیکن د فضیلت په بنیاد باندې بیا په یو بل سره غشته دی مقام مرتبه کې فرق شته زما د وضاحت او د تفصیل نه مقصد هم دا دوستانو چې مونږ د خپلو پیغمبرانو سره عقیدت وساتو مینه محبت ساتو وساتو چې الله پاک ولا بزرګي ورکړي دا الله پاک ولا فضیلتونه ورکړي بیا مونږ څوک یو چې د پیغمبرانو مرتبو کې یا مونږ خبرې وکړو یا مونږ ترینا انکار وکړو زمونږ استاد سے مسلمانان خوش قسمت دي مونږ استاد سے په یو ایئرپورټ باندې یو چینل والا انټرویو ته اغیسته نو هغې ورته وایي چې یاره تاسو مسلمان چې دی دا دهشتګرد دی ولې دهشتګرد دی تاسو ولې د عیسایانو سره بغض ساتئ یهودیانو سره او دې سره او دې سره او تاسو زمونږ پیغمبرانو سره هم نه لګي نور خو پرېږده نو هغې استاذ محترم ولا جواب ورکو چې مونږ مسلمانانو داسې مذهب دی چې هغه د هر چا نه اوچت مذهب دی وجه دا ده چې تاسو عیسایانو کې چرته یو عیسایي نوم داسې راته وښایې چې د هغې نوم محمد وي د هغې نوم ابوبکر وي د هغې نوم عثمان وي د هغې نوم عمر وي یو عیسایانو کې یو چې وی مذهب مذهباً عیسایي وي او زما د نبی نوم یې ایښودی وي زما نبی نوم په خپلو بچو باندې ایښودل ثواب ګڼي تاسو ماته داسې وښایې دارنګ چې کومه یهودیان دي یهودیان ته وښایي چې زمونږ د پیغمبرانو زمونږ د پیغمبر په نومونو کې که بشیر نوم دی که نذیر نوم دی که حاشر نوم دی که محمود نوم دی که حامد نوم دی که دارنګ محمد نوم دی اسم ګرامی دی نو تاسو وښایې په یهودیانو کې که چېرې زمونږ د نبی د یو نوم چا ایښودلی وي د مونږ مذهب ته ګورې مونږ ټولو پیغمبرانو سره مینه محبت ساتو او د ټولو پیغمبرانو د مینې دلیل څه دی زمونږ په مسلمانانو کې د چا عثمان نوم دی د چا ابوبکر نوم دی دا خو زمونږ عقیدت دی خو تیر په تیره باندې که چېرې وګورې د چا موسی نوم دی د چا سلیمان نوم دی د چا داود نوم دی د چا آدم نوم دی د چا اسماعیل نوم دی د چا اسحاق نوم دی د چا ابراهیم نوم دی دا د دې خبرې دلیل دی چې مسلمانان ټول پیغمبران مني ټولو پیغمبرانو سره عقیدت ساتي د ټولو پیغمبرانو نومونو سره دومره عقیدت ساتي چې په خپلو بچو باندې په دینیت باندې ږدي چې دا د یو الله د نبی نوم دی زما به بچي کې به هم د دغې نوم په برکت باندې برکتونه راشي دا د اسلام حقانیت یو لوی دلیل دی ځکه اسلام موږ ته د درېمې سپارې اول نه آغاز د دغې نه آغاز کوي چې پیغمبرانو لا الله پاک مرتبه ورکړي چاله ډېرې زیاتې چاله درمیانه چاله روستو غرض مدا دوستانو چې د خپلو پیغمبرانو سره بینه محبت چې دا ساتل پکار دی او د آیات مبارک روستو چې کم نچوړ به زه په لنډو الفاظو کې ووایم او هغه دا چې یهودیانو او عیسایانو په خپل منځ کې ډېر شدید اختلاف و مسلمان ته خو اوس هم یو دی که چېرې تاسو وګورئ اسرائیل او امریکا خپل منځ کې سره یو دی مسلمان په خلاف خو په خپل منځ کې یو بل د وینو سکلو ته تیار دی خو د هغې اظهار نه کوي امریکا اوس هم دا زړه کې وایي چې اسرائیل به کله تباه کیږي یا به د ما قبضې ته کله راځي او اسرائیل دا وایي چې امریکا به کله تباه کیږي چې د ما لاس له راشي خو که چېرې د مسلمان په خلاف شوه خبره نو بیا اسرائیل او امریکا یعنی یهود او نسوارا دواړه اسرائیل نه مراد یهود او امریکې نه مراد نسوارا د یهود او نسوارا دي د اسلام په خلاف باندې دواړه یو ځای دي که چېرې پاکستان کې کاروایی کیږي افغانستان کې کیږي په شام کې کیږي برما کې کیږي چچنیا کې کیږي فلسطین کې کیږي
عراق کی نو دوی دواړه سره بیا برابر دی یو بل دوستانی لاس ور کوي خو کچری د دوی یو بل سره په مد مقابل شي نو قران کریم پاغه باندې په مختلف زینو کې گواه دی چې د یو بل ټول نه سخت دشمنان دي سره خو بهرحال الله به فرمایي چې دا په خپل منځ کې سره اختلاف کړی دی او د اختلاف تفسیر بار بار تیر شویم دی او بار بار به انشاء الله رام شي هغه طرف ته به دومره تفصیل باندې نظم غرض مده چې دی آیات مبارک کې رب العالمین دغه دو خبرو ذکر فرمایلی دی راځي دوستانو آغاز کوو د الله په نوم سره او د زړه د کومې نه د رب العالمین شکریا ادا کوو چې مونږه غریبان فقیران او سیاکار خطاکار له الله پاک دومره توفیق راکو چې په ټی وی باندې او پروګرام کې مونږ دوه سپارې ترجمه ختمه کړه او درېمې سپارې آغاز کوو دا پروګرام په لکونو باندې خلک ګوري الحمدلله دا زموږ دپاره د بخنې کچرې ذریعه جوړه شي د مونږ د الله پاک د بخنې دا یو لویه ذریعه ده او الله پاک دی وګرځئ چې مونږه تا د خپل کلام په خاطر باندې مغفرت نصیب فرمایو خپل لقا او عظیم رضا مونږ ته نصیب فرمایو شروع کوو د الله په نوم باندې بسم الله الرحمن الرحیم تلک الرسل الله فرمایي دا چې کم رسولان دي تیر شوي دي فضلنا ما ولا فضیلت ورکړي بعدهم بعض د دغه پیغمبرانو نه رسولانو نه علی بعدین په بعض نور باندې یعنی د بعض مرتبه اوچتی دي د بعض والا تمیدی الله پاک خپل وضاحت کوي چې ما څنګه بعض مرتبه ورکړي الله فرمایي منهم بعض د پیغمبرانو نه من هغه سوک دي کلم الله چې الله ور سره خبرې کړي دي موږ وایو کنه موسی کلیم الله دا مطلب دی چې الله سره خبرې کړي نه کلیم الله معنا دا موسی کلیم الله چې الله پاک ور سره خبرې کړي دا نه چې کلیم الله معنا دا چې الله پاک سره خبرې کړي نه الله پاک سره خو موږ هم په هر منځ کې خبرې کوو د الله پاک سره خبرې خو هر څوک کوي کمال دا چې الله پاک ور سره خبرې وکړي نو موسی کلیم الله ته دې وجنه کلیم الله نه وایي چې الله پاک سره خبرې کړي نه بلکې الله پاک ور سره خبرې کړي او د الله پاک خبرې په غوږونو باندې اورېدلې دي دا د مرتبه خاوندان پیغمبران دي او رفع بعضهم درجات والله فرمای او باز نور ته بشمار نور درجه ورکړي دي الله پاک او بل واتینا او موږ ورکړي عیسا بن مریم عیسی بن مریم ته عیسی علی السلام چې زوی د مریم دی اوس نور پیغمبرانو سره پلارو د مور نوم نه ذکر کړي قران کریم کې یو واحد عیسی علی السلام سره د مور نوم ذکر دی په دې کې یو حکمت دای دوستانو چې عیسایان وایي چې عیسی علی السلام د الله زوی دی نو الله پاک په هر ځای کې عیسی سره عیسی بن مریم ذکر کړي د دې د پاره چې دا عقیده د عیسایانو باطل شي چې عیسی علی السلام د الله پاک زوی نه دی بلکې عیسی علی السلام دا د مریم بیبي زوی دی او بیا د مور نوم ذکر یې ولې کړي پلار نوم ذکر یې ولې نه کړي وجه دا ده چې د پلار رشته نه عیسی علیہ السلام بغیر د پلار نه پیدا دی د الله په کون فیکون کلمې سره پیدا دی د مور نه پیدا شوی چې مریم بیبي علیه السلام ده اوس عیسی علیہ السلام ته الله پاک سره ورکړي البینات واضحه نشانیانې ورکړي و ایدناه او الله فرمایي چې مونږه مضبوط کړی دی بیروح القدس په حضرت جبرئیل السلام مبارک سره دوستانو دې آیات مبارک ترجمه سر تر رسونو بیا ان شاء الله رز د ماخلو ولو شاء الله کچری الله پاک اراده کړی وای مقتتل الذين من قبل من بعدهن الله پاک نو نوې بقتل کړی دوی ورستو د دینا من بعد ما جاءتهم البینات ورستو د دینه چې دوی توازیه واضحه نشانیان راغلی دي د کچر الله نه وای خوخه نو دوی به یو بل سره نه وای قتل کړي ولکن اختلفوا لیکن دوی اختلاف کړو فمنهم من امن اختلاف نه بعد بعضی ایمان راړو ومنهم من کفر او بعضی کسان کافر شو ولو شاء الله ما قتلوا او کچره الله پاک اراده کړی وای نو دوی به یو بل نه وای قتل کړي ولکن الله يفعل ما يريد لیکن الله پاک هغه څه کوي چې کوم شي اراده وکړي دوستانو مخکې آیاتونو ترجمه او تفسیر وړاندې کوم د وړې د مینا بعد دوستانو یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ستړي مشي او هر کلی وایو
د قران کریم ترجمه او تفسیر چې کوم مونږه آغاز کړو د درېمی سپاره نه نو اوس چې کوم آیات مبارک مونږه تفسیر او ترجمه بیانو آیت نمبر 254 نمبر د درېمی سپاره د سورته بقره دسانو په دې آیات مبارک کې خدای پاک رب ذوالجلال خالق کائنات مونږ لا ذهن سازی په دې باندې کول غواړي په یو خبره باندې مونږ ته زور نه راکول غواړي چې دا دنیا فنا کېدو والا ده او ورځ د آخرت باندې انسان چې کله بارگاه الهی ته حاضریږي نو هغه بارگاه الهی کې حاضرېدو چې کوم مراحل دي هغې مراحلو کې چند مراحلو طرف ته اشاره کوي زمونږ الله پاک لږ عقیده او اعتماد نور مضبوطول غواړي اصل کې آخرت چې دا د مشکلاتو او د تکالیفو د مرحلو نوم دی څنګه احادیث مبارکو باندې انسان نظر واچوي خو زه به تاسو ته په دنیا کې لږ د دنیا یو مثال به عرض کوم نو دغه آیات مبارک په تفصیل باندې به آسان سره پوه شي دوستانو چې کله یو انسان په تکلیف کې راګیر شي نو د تکلیف نه وتلو دپاره د دغه انسان په چند سیزونو باندې نظر پرېوځي چې زه به دغې تکلیف نه وتو دپاره فلانکی سیز فالو کړم شاید چې دا زما دپاره د مرستې او د دغې تکلیف نه وتو دپاره سبب او ذریعه جوړه شي چند سیزونو باندې انسان نظر شي د ټول نه اولنی سیز چې کوم دی هغه دا چې کلم یو انسان مثلا که چېرې یو کس دی او په داسې یو سیز کې مشکل کې راپیښ شو چې په دغې سیز کې تاوان دی نو دی به لنډ ووایي چې یار دا سیز چې ما باندې په تاوان نازي په د مشکل کې ګرفتار یم دا سیز به اوس نه خرڅ کړم ټیک ده یا یو سیز خرڅ شوی وي او دی واپس کول واپس اغستل غواړي نو دی د ځان نه بچ کېدو دپاره که په اخیستو کې د نقصان نه وځي او که په خرڅېدو کې د نقصان نه وځي نو کم از کم اغستل او خرڅول به وکړي ټیک ده جی نو انسان به دې طرف ته ذهن لاړ شي چې مشکل نه وتو طریقه دا ده چې دا سیز به خرڅ کړم یا د مشکل نه د وتو طریقه کار دا چې دا سیز به واخلم لکه دنیا کې خو د اخیستو د خرڅېدو یو کانسپټ شته دی آخرت کې که چېرې یو انسان په مشکل کې راغی او وویلی شي چې یو نیکي د کمه ده کنی مشکل کې ګیرې نو اغستی شي نیکي نو دنیا کې خو اغستلو خرڅېدل کیږي د نقصان نه د بچ کېدو دپاره یو سیز به خرڅ کړي یو سیز به واخلي خو که چېرې په آخرت کې دا مرحله راله چې یو انسان د یو نیکۍ ته ضرورت پیښ شو یو نیکي څوک په پیسو باندې اغستی شي نه یا داسې وویلی شي چې تا که چېرې دغه یوه ګناه نه وای او دا یو ګناه ته لرې کې ځان نه نو ته به تا ته به نجات ملاویږي دا یو ګناه څوک خرڅولی شي نه نو نه یو ګناه اغستی شي نه یو ګناه خرڅولی شي نو رب العالمین په دنیا کې چونکې د اخیستو په خرڅېدو باندې انسان د نقصان نه ځان بچ کولی شي رب العالمین فرمایي چې آخرت کې دا سیز هم نشته گویا دنیا کې اغستو خرڅېدو باندې د تنګې لارې نه انسان ځان بچ کولی شي خو آخرت کې رب العالمین فرمایي چې اخیستل او خرڅول هم نشته نه نیکي په آخرت کې خرڅېږي چې څوک یې در کړي او نه به ګناه چرته څوک درنه اخلي چې په چا باندې خرڅه کړي ځکه علما فرمایي چې یو کس دی او هغه یو نیکۍ تلاش حدیث پاک کې راځي لنډ الفاظ عرض کوم د یو نیکۍ ضرورت بې پیښ شي او چا ته به ووایي چې یو نیکي خو راکړه چا ته به وایي پته شته مور ته مور به د یو نیکۍ ورکولو نه انکار کوي مور د سینې پی ضرور دوه کاله ورکړي بچي ته مور ضرور که چېرې د بچي د ګردې ضرورت راشي ضرور به مور خپل بچي له ګرده ورکړي که چېرې د زړه ضرورت راشي مور به خپل بچي له زړه ورکړي کچرې د پیسو ضرورت راشي د جیداد د پلاټ او د پراپرټۍ ضرورت راشي د بچی د خوشحالۍ د پاره مور ځانم قربانۍ مالم قربانۍ هر څه قربانۍ خو یاد ساتي قیامت ورځ باندې چې کله یو بچی ته یو انسان ته د یو نیکۍ ضرورت راشي مور لبه راشي امی یو نیکي ده بس نجات ماته ملاویږي یو نیکي خو راکړه امی به ورته وایي چې بچی هر څه ورکولی شم خو زه په خپله باندې نیکو ته محتاج یم نیکي به مورم ورنکي وعلى هذا القياس
پلار لب لارشی پلار بیم ور نکی رور لب ورزی رور بیم نور کی بچو لب ورزی بچی بیم نور کی خزی لب ورزی خزبم نیکی نور کی غرض دا چې د محشر په میدان باندې گول چکر بو وهی خو نه به د دغه انسان چته یو در کې بم د یو نیکه تلاش او نکړی شي په سب باندې به اخلي رب العالمین ارشاد فرمایي ای زما بندگانو اغه ورځ نه مخ کې تیاری وکي چې کوم ورځ باندې لا بیع چې کوم ورځ باندې خرید او فروخت نشتا دنیا کې یو انسان گیر راگیر شي سب واخلی سب خرڅ کی مشکل نه به بهر شي خو اخرت کې نه د نیکه اغیستل شتا او نه د ګناه خرڅېدل شتا زمن کې یو حدیث مبارک رالو ذهن لا چې دارنګ یو کسب وي او هغه به ګرځي یو نیکی به کم وي خو حدیث پاک راځي چې دا اسې د خوشخبری یو نوید دی د الله پاک مهربانی یو مظهر یو اظهار دی یو کرشمه ده چې حدیث کې بیان شوی ده چې یو کس به ګرځي یو نیکی له مور پلار څوک به نه ورکوي خو یو کس له به راشي یو ګناهګار به ورته وي چې راشه زه تاله نیکي درکم هغه ورته وي ته ماله څنګه نیکي راکوې آب ورته عرض وکړي چې جناب ما صرف یوه نیکی ده او ما ټول ګناهونه دي زه خواسم جهنم له روان یم خو که د ما په یو نیکی باندې ستا کار کېږي بس دې واخله زه خواسم روان یم ته خو به بچ شي کنه حدیث پاک کې راځي رب العالمین چې کله دغې دواړو بندګانو خبرې وویني چې دا یو انسان بل انسان له نیکی ورکوي او دی ورته وایي زه خواسم جهنم ته روان یم ما په یو نیکی باندې څه امان او نجات نشته دا د ستا شو ته خو په نجات کې شي رب العالمین رحمت به په جوش کې راشي رب العالمین به فرشتو ته وفرمایي لاړ شي هغې ګناهګار بندله چې زما د رحم او زما د کرم یو میدان لګېدلی دی چې د ما کرم نوازی په خلکو باندې کیږي ما مهربانیانې په خلکو باندې کیږي او دا زما یو بنده دی دام په یو چا باندې مهربانی کوي نو که چېرې د زما د مهربانۍ په میدان کې په چا باندې مهربانی وکړه او یو نیکی ولا ورکړه رب فرمایي زه په ده باندې مهربانه شم فرشتو ته به الله په غو فرمایي د یو نیکی دله ورکوي چې دا وبخلی شي او دا د ټولو ګناهونو سره رب العالمین به خوشخبری و بشارت ورکی چې دم ټول ګناهونه معاف کړل او دیم جنت ته داخل کړي غرض مدا دوستانو خو اسې نورملی یو خو د خداوند قدوس د رحم او د کرم کرشمه ده یو خو هغه ده خو لیکن کچری او کتل شي الله پاک فرمایي لا بیع قیامت پر ورځ باندې خرید و فروخت نشته په لنډ الفاظو کې لا بیع فیه دویم نمبر دوستانو چې کله انسان مشکل کې راگیر شي مشکل کې دوستان ورته وریاد شي مثلا یو دوه کسان دي سره لاندې وتل نو دی سمدستي موبایل را وباسي یو دوست او بل دوست کار وکړي چې فلانکي ځای ته راشي او ما د فلانکي سره جګړه ده فلانکی دی یا بحث دی مباحثه ده یا ماله پیسې نه راکوي یا نه ګاډی بایک واغستو نو سمدستي انسان له دوستان وریاد شي نو دوستانو په ذریعه باندې انسان د مشکلاتو نه ځان وباسي رب العالمین ارشاد فرمایي ولا خلتن قیامت پر ورځ باندې به دوستانې هم نه چلیږي قیامت پر ورځ باندې انسان چې کله راگیر شي نو کم دوست به آواز کوي هغه دوستان خو خپله په دې په تمه باندې دي چې د ستا تا غوندې دوست ته آواز وکړي تم راگیر هغه هم راگیر بلم راگیر الله فرمایي دوستانې به هم په ورځ د قیامت باندې نه چلیږي ہاں یو دوستانه چلیږي چې کوم قرآن کریم ذکر کړی ده او الله پاک فرمایي الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین الله فرمایي دوستان به په ورځ د قیامت باندې د یو بل دشمنان وي دوستان د دنیا دوستان به قیامت پر ورځ باندې د یو بل دشمنان وي ولې به دشمنان وي مفسرین فرمایي چې یو به بل دوست باندې به مونځ قضا کړی وي یو دوست به بل باندې شراب څکلی وي یو دوست به بل دوست باندې بدکاری کړی وي یو دوست به بل دوست دروغ ویلی وي یو دوست به بل دوست رشوت ورکړی وي نو په دنیا کې په دوستانه کې په دغه انسان باندې ګناهونه کړي وي چې کله قیامت پر ورځ د خپلو ګناهونو انجام وویني دغه دوستان د دنیا والا په ورځ د آخرت باندې الله فرمایي دا به دشمنان وګرځېږي ہاں یو کس دی چې هغه به د انسان په دنیا کې دوست وي نو آخرت کې هم دوست په کار باندې راځي الله فرمایي الا المتقین ہاں چې کم پرهیزګار خلق تقوادار او دیندار او د الله دوستان خلق دستا په دنیا کې ملګری وي الله فرمایي د نیکانو دوستانه په دنیا کې هم په کار باندې راځي او په آخرت کې هم په کار باندې راځي او آخرت کې به څنګه په کار باندې راځي دا غي اولن مثال ارس کوم
قیامت پورس باندے با نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چھے باز نیکان دوستان دا الفاظ دا اوریدو قابل دی دوستانو نبی پاک فرمائی چھے قیامت پورس باندے با باز دوستان چھے پا دنیا کے دوستانو باز نیکان با جنت تروان شی باز دغه نیکانو دوستان با الله پاک جهنم طرف تروان کی چکل دغه نیکانو دوستانو ته پته ولګی چې فلان کې خو جهنم تروان کړي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې دغه نیکان دوستان به د الله پاک سره یو قسم ته جګړه شروع کی چې یا رب العالمین هغه وخت پورې موږ جنت ته نه داخلي وو سو وخت پورې چې کم زمونږ جهنميان دوستان دي هغه زمونږ سره جنت ته نوي تلی دادا نبی پاک مبارک الفاظ دی چې د الله پاک سره به یو قسم ته جګړه کوي الله پاک سره خو جګړه نشي کولی خو مقصد دا چې لکه څنګه په دنیا کې دوه دوستان دي او د یو دوست څه مسله راپېښه ده او د بل چا په لاس کې ده او دا دوستان د ده د پاره هغه سره جګړه کوي بحث کوي خبرې کوي اترې کوي نبی پاک فرمایي چې ورځ د قیامت باندې به نیکان دوستان د الله پاک سره یو قسم ته جګړه کوي چا وخته پورې موږ هم جنت ته نه ځو سو پورې زمونږ دا جهنمیان دوستان موږ سره جنت ته نوي رب العالمین به دغه نیکانو دوستانو شفاعت قبول کی او دا انسانان به الله پاک جهنمیان به د نیکانو دوستانو سره جنت تروان کی دا سشتا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله پاک فرمایي ولا خلتن په دنیا کې هیڅ قسمه لکه څنګه دوستانه په کار باندې راځي په آخرت کې هیڅ قسمه دوستانه په کار باندې نه راځي خو الله پاک بل آیات کې فرمایي چې کچره دوستانه په کار باندې راځي دا د نیکانو دوستانه په کار باندې راځي لکه زه به یو بل مثال عرض کوم د سورت کهف والا الله پاک د سورت کهف کې اصحاب کهف یو سپی او دوست هغې کتمیر نوم دی نو چې کله هغه د الله دوستانو پسې شاته روان شو نو غپار یې شروع کړو نو هغې الله دوستانو گزارونه په وکړل چې غپار یې مه کوه داسې نه چې دا ظالمان بادشاهان را خبر نه شي مونږ به گرفتار کی جیل ته به هم گزار کی نو دغې سپی ورته آواز وکړو اے د الله دوستانو انی احب اولیاء الله زه تاسو حفاظت پسې روان یم تاسو حفاظت کوم زه د الله د دوستانو سره مینه ساتم حدیث پاک کی راضی تک کتابونه لیکي چې دا سپی ذکر قران کریم چې کم شوی دی نو دا سپی به په ورځ د قیامت باندې د انسان په صورت کې جنت ته داخليږي سپی به د انسان په صورت کې جنت ته داخليږي ولې ځکه چې دغه سپی د الله پاک د نیکانو سره دوستانه وا د الله پاک د نیکانو سره بینه محبت و نو الله پاک فرمایي چې ولا خلتن قیامت په ورځ باندې به دوستانه هم د یو بل کار نه ورکي خو لیکن هغه دوستان به د یو بل سره مرسته کولی شي چې کوم دوستان نیکانو پاکان دي تفصیل ډیر زیات دی آیات کې به بیا څه خبرې پاتې شي دریم نمبر سیز دوستانو ما خو عرض وکړو لنډه بیا عرض کوم چې انسان خرید و فروخت مشکل کې راګیر شي خرید و فروخت نه به کار واخلي که مشکل کې راګیر شو دوست به آواز وکړي الله فرمایي چې په آخرت کې لا بیع فیه خرید و فروخت نشته ولا خلتن او نه په آخرت کې څوک دوست فایده ورکولی شي دریم نمبر سیز په دنیا کې چې انسان راگیر شي نو دی وی زمړه پیسې به وچلو یعنی رشوت به چاله ورکو سفارش به وچلو یا به پیسې چاله ورکو یا به چې یاره فلانکي کس ته به ووایم چې مړه فلانکي ته ووایي چې دا کس د تاڼې نه را خلاص کا نو کال به وشي یاره جی دا خو زما وراره دی او دا خو راپرېږده نو سفارش به وچلیږي کس به راپرېښودلی شي یا به هغه کس ته وایي چې پیسې به وله ورکو رب العالمین ارشاد فرمایي قیامت پر ورځ باندې داسې زم نشته دنیا کې خو به سفارش یا پیسې وچلی خو آخرت کې نه پیسې شته او نه شفاعت شته ہاں شفاعت شته خو چې کله مؤمن وي لکه پیغمبران به خپلو متیانو شفاعت کوي عالمان به د خپلو افرادو شفاعت کوي حافظان به د خپل خاندان شفاعت کوي حاجان به د خپل اولاد شفاعت کوي چې کوم واړه واړه ککوټي ماشومان مړ شوي دي وفات شوي ماشومتوب کې به د مور او پلار شفاعت کوي شفاعت خو ضرور شته خو قیامت پر ورځ باندې د کافر دپاره شفاعت نشته دی نو الله به فرمایي چې که کافر په دا تکیا وهي چې زه د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې یم موسی علیه السلام په اولاد کې یم عیسی علیه السلام په اولاد کې یم یا عیسی علیه السلام په امتیانو کې یم نو الله به فرمایي چې قیامت پر ورځ باندې پیغمبران د چا شفاعت هم نه کوي
وجہ دا چې هغوی سره به د ایمان دولت نه وي. شفاعت به کیږي د قیامت پر ورځ باندې، خو چې چا په سینه کې د ایمان دولت موجود وي. نو الله پاک فرمایي کافران چې د ظالمان دي، نو آیات مبارک کې رب العالمین ارشاد فرمایي. تفصیلی گفتگو ما دې د پاره وکړه چې کم از کم تاسو په بعضې عقیدو مسلو باندې پوه شئ. الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنو، اے د ایمان خاوندانو، انفقو، تاسو خرچ کوي، مما د هغې مالنا رزقناکم، چې ما تاسو لا رزق درکړ، من قبل مخک د دینه ان یاتی یومن، چې تاسو باندې داسې یو ورځ راشي هغې ورځې نه مخکې خرچ وکئ، لا بیع فیه، چې په هغې کې خرید و فروخت به نه وي، ولا خلت، نه به دوستانه فایده ورکوي، ولا شفاعت، او نه به شفاعت وي د کافرانو دپاره. والکافرون هم الظالمون، او هم دغه کافران چې دي، هم کافران چې دي دا ظالمانان دي. مخکې آیاتونه او ترجمه او تفسیر طرف ته برازو، لیکن د یو وړې دمې نه بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو، آیت الکرسی خو تاسو ماشاء اللہ ډیر تلاوت کوئی، او هغه چالم آیت الکرسی زده وی چې کوم کسان له قرآن کریم تلاوت نه وی زده. نن مونږه د الله په فضل و کرم سره د آیت الکرسی ترجمه او تفسیر طرف ته راورسیدو. دوستانو، نن د پروګرام په دغه اخرینی برخه کې د سورۃ بقره آیت نمبر 255 چې دیتا آیت الکرسی ویلی شي، آیت ته کرسی ورته ویلی شي، دا ډېر زیات عظیم صورت ته آیات ته، او په دې آیات کې ډېر زیات فضائل او برکات پراته دي. زه به ډېر زیات تفسیر طرف ته نه ځم، صرف بنیادی خبرې به ستاسو په جناب کې وړاندې کوم. اول خو به فضیلت طرف ته راشم چې د آیت الکرسی د ویلو څه فضیلت دی. دوستانو، اولنی حدیث مبارک خدا چې نبی پاک مبارک فرمایي چې کم یو انسان د فرض مونځ نه بعد آیت الکرسی تلاوت کوي، د هر فرض مونځ نه بعد، نو د ده او د جنت په مینځ کې صرف مرگ حائل دی. بچ مرگ لاړ شي، د انسان به جنت ته داخلیږي. بل حدیث پاک کې راځي، نبی پاک فرمایي چې کم یو انسان د فرض مونځ نه بعد آیت الکرسی وایي، نو د دې مونځ نه واخله تر بل مونځه پورې به رب العالمین د هر قسمه مصیبت، آفت او د تکلیف او د بیمارو نه محفوظ ساتي. ګوري دوستانو، زه به زمن کې ووایم، کرونا وایرس دی، ٹھیک ده؟ نبی پاک فرمایي چې څوک د مونځ نه بعد آیت الکرسی وایي، بل مونځ پر محفوظ دی. نو تاسو ته آسانه خبره ده، که څوک د کرونا وایرس نه ځان بچ کول غواړي، احادیث پاک باندې مونږ ایمان دی، نو پنځه وخته مونځ پکار دی، او د هر مونځ نه بعد آیت الکرسی ویل پکار دی. نو چې د مونځ نه بعد آیت الکرسی وایي، نو بل مونځ پر محفوظ، چې د بل مونځ نه بعد وایي، د بل پورې محفوظ، چې مازیګر نه وایي ماښام پورې، ماښام نه ماخوستن پورې، او ماخوستن نه وایي هغه تر سهاره پورې محفوظ، او سهار وایي تر ماسپخینه پورې محفوظ. نو چې د هر مونځ نه بعد آیت الکرسی وایي، زموږ محبوب کریم فرمایي دا انسان به د هر آفت او د بلا او د تکلیف نه محفوظ وي تر بل مونځه پورې. نو که څوک پنځه وخته مونځ پابندي شروع کړي، ٹھیک ده جی، او د هغې نه بعد د مونځ نه بعد آیت الکرسی وایي، نو دا انسان به په ټوله ورځ کې د آفتونو د مصیبتونو نه محفوظ وي. مونږ ولې بلاګانو راګیر کړي یو؟ یوازې کرونا نه، مونږ به راشو مهنګایي طرف ته. مهنګایي ولې راګیر کړي یو؟ ٹھیک ده، دارنګه نورې بیماریانې ولې راځي؟ کور کې جنگ جګړې ولې راځي؟ اختلاف ولې راځي؟ د قرض او د قرضونو د امبارونه د مونږ د سر د پاسه ولې پراته دي؟ ولې ورور زه د ګریوان نه نیولیم؟ ولې ما خپل وراره د ګریوان نه نیولی؟ ولې تره خپل تربور د ګریوان نه نیولی؟ د ټولو بنیادی وجه دا ده چې مونږ محفوظ نه یو، او حفاظت په څه باندې ویلاویږي؟ په هر مونځ نه بعد په آیت الکرسی باندې. نو مونږ مونځ نه کوو، نو کراس، نو مونځ نه بعد آیت الکرسی مو نه ویله، کراس،
او چې دام اون شو نو مونږه محفوظ پاتې نشو د شیطان په چال کې ذرات لې شو ځکه چې محفوظ نه یو مونږ نه د آیت الکرسی کلا نه د تاو شوی نو چې کلا نه د تاو شوی نه د انسان نه محفوظ یو او نه د پیریانو نه محفوظ یو او نه د شیطانانو نه محفوظ یو شیطان هم دوکه کوي او انسانان هم را باندې ظلم کوي ځکه چې مونږ چې کومه کلا تاوېدل پکار دي نو هغه کلا د آیت الکرسی مونږ نه تاو نه ده ٹھیک ده جی نو د دې وجې نه حدیث پاک کې راځي چ آیت الکرسی سوک د فرض منز نه باد وای در بل منز پوره دا انسان محفوظ وی بل چې کم د فضیلت والا حدیث مبارک دی چې صحیح ستو کې بخاری شریف کې د حدیث مبارک ذکر دی هغه کې لک تفصیل موجود دی په توجه باندې واوري هغه حدیث مبارک وای مبیا د آیت تفسیر طرف تا راتل غواړم حدیث پاک کې راضی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک الله خلق او د زکات او صدقه فطر د سرسایه مال راوړو چا کجور راوړي چا غنم راوړل چا جوار راوړل خو غرض دا چې د واړه اختر نه بعد یو لوی ډیر د سرسایې د مال جوړ شو چې نبی پاک اراده دا وا چې دا به غریبانو کې تقسیم وو خو دغه ډیر حفاظت خو په کار دی مخکې خو نه بینکونو نه خزانچیانو نه سیکورټی ګارډو نه څه نه څه وغیره نبی پاک صحابه کرامو ته عرض کوي چې څوک به تاسو کې د دغه مال د مال او دغه دولت او دغه خورد و نوش اشیاء حفاظت کی ابو هريره رضی الله تعالی عنہ عرض کی یا رسول الله زبیش پہ حفاظت کوم ابو هريره فرمای زناستم شپه دغه ټول مال حفاظت تا په دې دوران کې ما کشار واورید چې یو غل راغی چې غل راتلو او دغه مال نه مال غلا کولو مارا گیر کو او زبره په اودر د ما ورته چې ته عثمان تل نه شي تا ول غلا کولا زب ضرور تا نبی پاک تا سحر مزنبات پا دربار کے حاضروں چھے دا غل غل چکے را غلے اغلائی کولا دا کس ورطوائی چھے اے صحابی سدر غریبیم فقیریم مسکینیم وارا وارا بچی می نو دا دے وجہ نما غلا کولا کور کی مسونا ورطوائی فرمائی چھ خزل آٹ شا خوش بیا دا سکارو نکی پری خودو چھ سحر منزو شو دوستانو نبی پاک مبارک تا عرص نبی پاک ورطا اول نا عرص کئی اے ابو حریرہ شپد سنگ تیرا کڑا او هغه غلس سره د څه چلو کو ابو هريره فرمایي چې ما خلا نبی پاک ته ویلې مې دي نبی پاک ته ول نه پته ده چې غل لا غلو چونکی پیغمبرانو سره الداس یو علم موجود وی چې الله پاک د وحی په ذریعہ باندې د پټو خبرو علم مرتخای نو نبی پاک مبارک ته ارس یا رسول الله راغلو غلای کو لما را غیر کو مارا وستو باندې مانیو کې ما پرې خودو نبی پاک ورته فرمایي چې بیگاش پیدا و بیا راځي ابو هريره بالکل تیار نه سچ نبی پاک دروغ وای نه صادق او امین دی ګوري چې بیا واپس غل لالو چې غل لالو به سيزونه اوچت کل به راګر کړو بیا ورته نه باندې او که غریب یم او ماشومان او کور او سوس بیا ابو هريره پرې خودو چې کله سهار شو نبی پاک ورته فرمایي اے ابو هريره هغه شپې راتلون کې اوغله سره سره چلو کو عرض کو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا م پرې خودو نبی پاک ورته فرمایي چې بیګاش پلو بیا راځي چې کله دوستانو اغه کس ابو هريره رضی الله تعالی عنہ کس په انتظار شپې بیا راځي مغه شو چې بیا رالو په دریم ځل باندې ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دې ځل راټینګو چې دې ځل خود نه پریکدم بس ډیر وشو پرونم پرې خو دې ابل پرونم پرې خو دې نن خو بده خامخه ګیرو او نبی پاک ته بده بوزم او ورته وایي چې جناب آنے بانے خو اس نه منی خو زبرت یو عمل او خایم دوستان واوري زبرت یو عمل او خایم چې دا وظیفه ته کې نو دستا مال به محفوظ وی چې دا کم مال ته تناست دی او غله ول نه راضی دستا مال محفوظ وی وظیفه به درته وخایم دی وظیفه سره دستا مال محفوظ وی دستا جان به محفوظ وی هغه کوم وظیفه دا غل ورته وای دا وظیفه دا آیت الکرسی ابو هريره ته فرمایي آیت الکرسی وای بس بیا بیغم شا دا مال به الله محفوظ ساتي دستا جان به الله پاک محفوظ ساتي بس پری خودو وعده وسره کو وظیفه ما ته خو حفاظت ته پاره پر اقدام پری خودو سحر شو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ورته ارشاد فرمای اے ابو هريره بیگاش پی اغا کسر دس چلو کو عرض کی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما خو بیا پری خودو خو سی ویل درته چې ما ته وی چې ابو هريره زبتا ته وظیفه و خایم او ته ما پری اقدام ما ته وظیفه و خدا نبی پاک ورته فرمای سی درته ویل چې آیت الکرسی وایا هر څه به محفوظ وی نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې آو چې دا کم کس در لراغلی و دا و دروغجن دا دروغجن و خو لیکن دا کم وظیفه در تخوده دا رشت
د رښتیاو والا وظیفه درته خودلې رښتونی وظیفه درته خودلې و دروغجن خو رښتونی وظیفه درته خودلې او نبی پاک د فرمایي چې به هريره تا ته پدشتا چې دا دروغجن دا درش په سوک راغلو نبی پاک ورته فرمایل دا انسان او غل نو دا شیطان براتلو دا شیطانو در تا وظیفه و خدا شاید الکرسی واین و شیطان او دا غلو غل چکو نو تا محفوظ پاته وی نو نبی پاکو فرمایی چه شیطان خوده در اغجن خوش دا کم وظیفه دا ایت الکرسی والا ور تا خود ری دا چه شیطان پا خپل اقرارو کو چه مونگا انسان مون با انسان حل محفوظ وی چه کل دا انسان ایت الکرسی وی دا غلو غل چکو نو دا مال و دولت حل محفوظ وی چه انسان چی دا سو وی انسان ایت الکرسی وی نبی پاکو فرمایل چه دے در اوجن خو لیکن وظیفه در تا رشتو نی خود لی دا دوستان ایت الکرسی کی دیر کمال پروت تے ده هر قسم جانی مالی حفاظت لپاره تل کرسی او بعض کسان لایت الکرسی من وزدا نو زوایما چې دا د افسوس خبره ده چې چاته ایت الکرسی په یادو باندې یاد نه وي خدا به مو وایم چې چاته ایت الکرسی په یادو باندې په حفظ باندې یاد وي هم نو د ماده حساب مطابق خاص کر زنانا او چې کوم بی تعلیم مشران کشران دي تقریبا 70% کسان ایت الکرسی وای خو لیکن تلاوت غلط کئی سنا چه غلطی دا ایت الکرسی کی وی کسان ویسی خو ایت الکرسی وای مانا غلاول شوی دا نو ایت الکرسی خو وای خو ٹیکی نوای کن غلط وای و دا ایت الکرسی خو چه کم فضیلت تا خو چه صحیح تلاوت دا ایت الکرسی ہو کی اغینا بعد با فضیلت ملاوی گی اغینا بعد به حفاظت ملاوی گی اغینا بعد به غلا در نه نکی گی جان او د مال حفاظت به درته ملاوی گی د وبا او د بلانه به محفوظ وي چې کله ایت الکرسی وای خو په صحیح طریقې باندې وای دوستانو چې کوم کسانو ایت الکرسی نزدا اغویلم ایت الکرسی په یاد باندې زده کول پکار دی هر منز نه بعد ویل پکار دی ک فرض نه بعد وای ک سنت نه بعد وای ک هر کله وای خو د منز نه بعد وای او پاده شو چې دا چاز دا اغویل کوشش کول پا کار دی چه اس قرآن مجید تاسو مخی تا پروت تای آیت الکرسی پا قرآن مجید کی یو سل زل تلاوتو کئی چه کم کم زینو که غلط یما تی یو زل تلاوتو کئی دو زل دری زل یو لزل تلاوتو که قرآن مجید او بیا قرآن مجید بند که بیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم دا تاسو او آئے او بیا آیت الکرسی اخیره پوری وای بیا راشی په کم کم ځای کې ته غلط شوی بیا تلاوت وکا بیا تلاوت وکا نو چې یو سلسله قران مجید کې ته په خپل آیت الکرسی ته راکې ثواب بد ثواب وشي او ستا آیت الکرسی لفظ بای لفظ بتا تزد شي نو ډیرو کسانو او خاص کر د خويندو په کې زیاتې غلطیانی دي چې کومې مین دي دي بډېخ غانې خزی دي یا عمر رسیدي یا قران مجید ډیر نه وزدا آیت الکرسی کې ضرور غلطي وي یو اللهم انک ډیر زیات غلطي دعای قنوت کې چې مونږ کومه ویترو کې وایو په دې کې په کم ځای نه کې واو نشته واو پکې وایو کم ځای کې واو ویم واو پکې نه وایو اگر چې هغه مونږ ډېره زیاته غلطه ده او دارنګې آیت الکرسی هم تلاوت کې مونږ زیاته غلطیانې کوو لہذا مونږ له پکار دي چې مونږ د دې پوره اهتمام کوو دوستانو راځي د آیت الکرسی ترجمه تاسو ته بیانومه او مزید وضاحت به ان شاء الله العزیز روان درس کم کو خو صرف او صرف د برکت لپاره ترجمه وایم چونکی وخت مون سره ختم شو د آیت الکرسی مزید تفسیر د فضیلت نه علاوه د په آینده پروگرام کم ان شاء الله العزیز تاسو سره شامل او الله لا اله الا هو الله چه دی نشتا سوا د اغه الله نه عبادت مستحق الله نه علاوه د عبادت مستحق نشتا الله سوک دی فرمای الحی چ همیشه د پاره ژوند دے القیوم او تمام نظام کائنات قائم کړي دے او روان کړي دے لا تاخذوه ته ننی سی الله پاک سنتن خوب ولا نوم او نه سنتن پرکالی ولا نوم ان خوب انسان مل چې دا کله خوب راضی ډیر خوب راضی د پرکلی شانې پر راضی بیا ټوپ وای نو الله پاک فرمایي چې لا تاخذوه سنتن الله پاک نه نیسی نه پرکالی نیسی ولا نوم او نه نی خوب نیسی نو الله پاک د پرکالی نم پاک دی او الله پاک د خوب نم پاک دی له ما فی السماوات الله پاک چې سب آسمانونو کې دی دا هغه د پاره دی و ما فی الارض او سج پس مکه کی دا هغه د الله د پاره دی بادشاہی ملکیت د اسمانونو او سج اسمانونو کی دی او زمکه او سج پس مکه کی دی الله د پاره دی منزل الذی یشفع سوک د هغه ذات چې شفاعت کی عنده د الله په جناب کی الا باذن مگر د الله په اجازت سره یعلم ما بین ایدیهم
الله پویږي سچې د دوی نه وړاندې دي و ما خلفهم او سچې د دوی نه وروستو دي ولا یحیطون او احاطه نشي کولی بشیء یو سیز لره من علمه د علم د الله نه الا بما شاء مگر سچې د الله پاک اراده وشي. دوستانو په دې کې ډېر زیات تفصیل پروت دی، آئندہ ترجمہ کے وضع بیا بیانوما صرف ترجمہ برکت پنیت بان اخلاصوم. وسع کرسیہ السماوات، وسع او فراخ دے کلاو دے کرسیہ حکومت یا کرسی دا اللہ پاک السماوات دا اسمان والارض دا زمکنا ولا یعودہ او نسترے کیگی اللہ پاک حفظهما د زمکه او د اسمانونو په پرورش باندې او په حفاظت باندې الله پاک نستړی کیږي. او هو العلی العظیم الله پاک ډیر بلند دی او ډیر لوی دی. کتون کو بیا رس کوم د آیت آیت الکرسی په تفسیر کې ډیر زیاتې خبرې پاتې شوې. زه امید لرم چې روان ترجمه کې به وزل بیا سره ملاویږي ان شاء الله، پاکي کې مزید ترجمه او تفسیر او وضاحت به د آیت الکرسی په آینده ترجمه کې بیانو. هغه وخت پورې په دې دعا سره اجازه غواړو چې رب العالمین زموږ استاسو د دواړو جهانو خوشحالۍ نصیب فرمایي او موږ استاسو د الله پاک د ایمان زوال نه وساتي او د هر قسم وبا او بیماری نه د الله پاک موږ په امن و امان کې وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. Thank you.